تاسله محمد بورای چیلې خیو هغه چیلې چې په واوره کې مضبوطه په خرونه کې مضبوطه په هر علاقه کې تیاریږي سره د چیلې بس تاسله ریټ در کوم 35 دانی دي 35 هغه دانی دي چې دوه دونی مو میاشو تقریبا تیرې شوی چیلې دي ماشاءالله دی وسره ویډیو تاسو لایک کمنټس کې کمی ما کوي کنجوسی ما کوي خرچه مو په ناراضي څنګه چې مو تاسو لپاره ګوري خواري کوم ویډیو جوړو او چیلم زه تاسو نه هغه در کوم بدې کې چې تاسو د دې چهره وګوري بالکل فیس کې وګوري چې د دې بچی د قشان دي نو تاسو حساب وکړئ چې څنګه به تاسو لا دا بچ کوي بل دا چې دا کم چیلې مونږ سره ولاړې دي 35 دانې 35 دانې ماشاءالله دی وسره نو د دې کم از کم 35 دانو تاسو چې 2 کیلو پاین د ورځې راکړي نو ان شاء الله تاسو ګوري 70 کیلو پاین د ورځې خرڅوي 70 کیلو پاین چې د ورځې خرڅيږي 7000 روپۍ داږي تاسو له بچ کیږي مزدور به تاسو نه میاشي څومره علي 15000 بالي 20000 باخلي یا مثال تاسو وړو کې شانې سټ اپ په خپل کور کې شروع کړئ دومره غټ کار نه دی سار ورته ونده واچوي تر تا خپل دفتر ته ځئ کور ته ځئ دکان ته ځئ یا مثال تاسو دا ویډیو زموږ د بار نه ګورئ خپل یو روزګار وړو کې شانې کاروبار شروع کړئ د دې لاټ نه فایده واخلئ انشاءالله دوا به کوئ دوا سپیشل دوا به مالا کوئ تاسو به چیرې عمران بھائی راته خلاټ راکو او چیلې زه تاسو هغه در کوم د چیلو پر ریټ مانی چې تاسو چیلې وګورئ ماشاءالله دی وسره چې بالکل خسته او برابر چیلې دي او زه چیلې ریټ به تاسو سره در کوم ویډیو به تاسو پورا وګورئ لایک کمنټ تاسو لازمی کوئ پیج زم فالو که چې روزانه روزانه نوی ویډیو ګانې تاسو لپاره راځي او خو معلومه تاسو لپاره خیو ویډیو تاسو پورا زم ګورئ ان شاء الله خوان ما مخلي ریټ به تاسو ګورئ مال به ګورئ تاسو او ماشاءالله دی وسره دوه دونی مو میاشتې تیر شوی دي دې کې 15 شپږ دانې د سیدی چې هغه دیری کې لګیا دي خو چیلې پکې مونږ پرې غره چیلې پکې مونږ پرې غره ټول چیلې به کم از کم دوه میاشتې پس دا 35 دانې دي تاسو حساب وکړئ چې دوه دوه بچی مړولي نو دا کم از کم 70 بچی شو 70 بچو تاسو حساب وکړئ چې 20-20000 روپۍ بچی هم تاسو خرڅ کړئ چرته تاسو خبر رسی ریټ مونږ تاسو له صدر کو بالکل کم درکو د سی ریټ درکو چې د غوخې په حساب هم نه دا چیلې تاسو ګوري ماشاءالله دی وسره ټیک شو دا چیلې وګوري تاسو یو یو چیلې وګوري هدین علاوه ګوري غولان زی وګوري ماشاءالله دی وسره غولان زی جوړ کړی دي بل دا چې پغاخ مانی پغاخ مانی خګوري ز تاسو له یو افر د سی در کوم سره د چیلې دغه چیلې چې کم د 2 لک روپو چیلې بای چیلې ز تاسو له سرټ کې در کوم ریټ به ټوټل در کوم لاټ په لاټ با خلی دانا دوه چې دي کې خلی مثال دي کې 60 70 65 55 45 40000 روپو پورې چیلې شته 35000 روپو چیلې شته په دې کې خو ز تاسو له ریټ څه دي کې در کوم ماشاءالله دی وسري فول سیز چیلې تاسو له در کوم د چیلو پر ریټ کې به در کوم ریټ په تاسو له مناسب در کوم ټوټل به در کوم تاسو چې راځي زما نمبر ځان سره لیکي 0335 082777 مانی ما سره رابطہ کوي تاسو راشي ډیره غازی خان ته مینځه دې مینځه دلته کې هر قسم تاسو له مال ملایويږي او چیلې تاسو له ګورې زدا در کوم ریټ تاسو له صدر کوم د دې پونچ په در کوم پېښور غواړي پنده غواړي کراچي ته غواړي ثوابي ته غواړي پونچ په تاسو له در کوم پوشه ګاډه پوشه ز پوشه زما کار پوشه 35 دانې به تاسو له در کوم 35 دانې 35 دانې تاسو له در کوم پونچ سره 12.5 لک روپۍ مانی تاسو له خپل تاسو ځکه ملاويږي کسرولې گئی پېمنت په جمع کی چې کله پېمنت جمع کی نو بیا به دا مال تاسو له 12.5 لک مانی تاسو په خار کې تاسو په کلی کې تاسو په ځکه پروز اور بل کور ز 10 افر تاسو له نن در کوم چې د سې به تاسو پورا ائیډیا نو کې ویډیو غانې کې تاسو ان شاء الله نه لیدلې 2 لک روپو چیلم تاسو له در کوم 35 چیلې دي 35 دانې ټوټل برابر شي 35 دانې در کوم په سمانی 12.5 لک روپۍ تاسو په خار تاسو په کلی تاسو په زی تاسو فارم مخېلبا دا لاړو درېږي ان شاء الله او زما نمبر ځان سره ولیکي تاسو چې راځي دلته راشي پېمنت په جمع کوي پېمنت په کلیر کوي دغه یو چیلې پونچ گاڑے بو سره تاسو له در کم په 12.5 لک روپۍ مانی زر ته زر به زما په نمبر ما سره اپتو کوي ان شاء الله خسته لاړ دی برابر دانی دي کم اس کم یو یو چیلې چې وزن تاسو ګورئ کم اس کم جوندی 50 55 60 دغه شاندې کیلو د دې وزن د یوې یوې چیلې ز تاسو له مناسب در کوم ان شاء الله 12.5 لک روپۍ پونچ در کوم سره د چیلې 35 دانی